خانپور ډیم ته چې ورسېدل نو هلته داسې ښکلی او خوندور ویو ما په ژوند نه ولیدلی او دا ښایست په خپلو خبرو کې بیان کول ډېر ګران دی و ماته. یوې خواته لوړ لوړ غرونه او په دې غرو باندې ښایسته او زرغونه بوټي ولاړ او د غرو په مابینځ کې ښایسته زرغونې اوبه. رښتیا هم الله تعالی دلته بې حسابه ښکلا ایښې ده. د خانپور ډیم د تاریخ پوښتنه مې د چیر جی پي ټي څخه وکړه نو راته وویل چې دغه ډیم د خیبر پښتونخوا په هریپور ضلع کې جوړ شوی دی. د دې جوړولو کار په 1953 کې شروع شوی و او په 1983 کې پوره شو. دا ډیم د دریا اروز په سر باندې جوړ شوی دی. د دې ډیم هدف یوازې دا نه چې اسلام آباد او راولپنډي ته به اوبه ورکړي بلکې د دې وسنګ ته د کښت مځکو ته هم ډیره ګټه رسوي. نن ورځ دا ځای د خلکو د تفریح او د پکنیک یو مشهوره ځای ګرځېدلی دی چې هره ورځ په زراو کسان دلته راځي او د ویو څخه خوندونه اخلي. د خانپور ډیم ښایست یوازې په د غرو او اوبو کې نه دی بلکې دلته ډیر د تفریح سپورټس ګیمونه هم کیږي چې په هغې کې یو مشهوره گیم د پیراسیلینګ دی چې په کشتۍ باندې پیراشوټ وتړي او په هوا کې خلک الوزوي. شدیم پښتانه دي همدلته زموږ لیدل د یو پښتون ورور سره وسوله چې نوم یې شهزاد او د مردان اوسېدونکی وله. د اوبو سپورټس لوبې بزنس د ده په لاس کې وله. ده راته ویلې چې دلته د دې کاروبار نیمه ګټه حکومت ته ځي او نیمه وموږ ته پاتېږي. تاسو پښتانه یاست او د ډېر لیرې ځای څخه راغلي یاست نو زه د دې څخه ګټه نه اخلم یوازې نیم فیصده څه اخلم. نو موږ ډېر خوشحاله سو او پرېکړه مې وکړه چې د ټولو لومړی د پیراسیلینګ خوندونه به واخلو. موږ ټول ملګري د ژوند جاکټ واغوستی که کشتۍ ګزاره هم سي په اوبو کې نو برته به مې دغه د ژوند جاکټ بچاو کې. جاکټ دا مې واغوستله زما شان خو نو وروره اوس به دغه په لاس کې راسره وي کشتۍ ته به وی تو اچھا ایسا کہتے نہیں شوال لاڑے سے ڈرائیور راغلی نه دی وروره دورم خود بھائی شیخ پلیت کړو الله دې خیر کی الته زو بس ډرون مال تعالی زم بیا بلته چې واپسی کی راځم بیا په کشتۍ کې ډرون راپسې ما اینی خارا خراب کومه کشتۍ کې چې موږ کښېنستلو هغه خرابه وله نو کشتۍ مې بدله کړه چې د جهیل بلې خواته لاړ سو. د ځینې ملګرو اول وارې ولاړ دوی ویرېدل چې په کشتۍ کې سفر وکړي نو ودې ته مې وویل چې ویره مه کوئ دا اوبه د الله حکم مني دا هغه اوبه دي چې موسی علیه السلام ته لاره ورکړله نو تاسو هم د الله نوم واخلئ و تاسو ته به هم دا اوبه لاره درکړي.